مینوال ته دا وای استاد په گرمای کې باریان درازي او دا یخ موسم دی او دلته به تاسو قسم دی ډیر تبتونو به برابر دا ځې چې وره په گرمی کې ویل دی زوم بیا بل زین په دکې کې باریان ته بزانه وړو گرمی کې نه خوشاله به ماړه زبردست موسم جنت ته بز الله پاک مونږ په دې دنیا کې به جنت دل دی पराठे सर लका डायमंड पराठा मिक्स पराठा पिज्जा पराठा चॉकलेटी पराठा मलाई पराठा और चीज पराठा आओ छे छे सर डायमंड छे दे कावा ग्रीन टी आओ चॉकलेटी छे दे आओ कश्मीरी छे दे बादाम पिस्तो वाला मेरा शाजीबा नकुर पशान माहौल बेहतरीन डेर सफा بلدی چې کوم انتظامی نه کوم لکان ډیر اخلاقی نو د هر دکاندار خپل یو طریقې کاری وای مشران کنه وای سودا کم خرڅه کا اخلاق زیات خرڅ کا نو اخلاق د ډیر خپل دي او موږ لري زبردست موږ په کمره کې وخت تیر کړی خو موږ دا مخصوص کړنی دي چې موږ په خرین تر اغلی او زیتون رستورانت کې و او دا موږ په هغه کې نه موږ بالکل لایک خپل کورو السلام علیکم ګرانو عزتمندو غتونکو زم ساسو قربا ملک شازیب نن یو ځل بیا راوتیو پټور باندې ما سره چې کوم پټور باندې کوم ملګری دی داستر مختاج نه دی تاسو په ډېر پروګرامونو کې ما سره لیدل دي آل بیکر اسوسییشن زله مردان تنظیم صدر حاجی غلام حبیب سالارزی او د وی سره چې کوم نور ملګری دی کپ تنظیم ملګری دی یې ما سره موجود دی راوتو پټور باندې زوب کالان ته نن په بحرین کې چې کوم دینو سټی دا جدا وخت ما سره تل ملګری موجود دی دې زو سیدون کې دی دې سره خبر تر کو السلام علیکم وعلیکم السلام روخی ما خطر ځی خپل نامه شریک کې زمان احمد کامران وهاب خجی ها او تاسو ډیره مهرباني پښتو نیوز چې تاسو زمګه بهرین ترلې او دا زم د ډیره خوشحالي او کامیابی خبره ده سکه وې سکه روزګار کړ جی زه خو بار اوسې دوبه کې اوسې کوم اوس دې سپیس کې دلته کې بس مصر کو شي وي دې سدون کې دې زه اوسې دین کې دې موسم څنګه دې بس الحمدلله دا اگست میاشت او بیا هم لکه ماشاءالله یخنی شروع ده کافی او زه دلته موسم ډیر خوله کلیر موسم دی خو یخنی ده خو بار ډیر خلک دلته راځي او الحمدلله دلته تورست ډیر زیات راځي او دا درې سیزن یې لکه اوس دا اختر به ګرغه ګرمي اوس دا اگست میاشت ته دې نو خو بیا ملمانه راځي خوش پېښل ملمانه راځي هغه سرګاری افسرانی بای کی حادثه موزیزین لکه د یخنی کې راځي وری لدو لپاره راځي زمونږ پښتانه ورونه لکه کم راځي او په دې هغه باندې بیا زمونږ لکه ډیر زیاته بادي زتمند غتون کو مونږ ولړو په بحرین کې دا بحرین هوټل دی زيتون ریسټورنت ته تماس راځي کبنن هوټل والا ولړ دي سره خبر تر کو السلام علیکم جی
وعليكم السلام شكرا الحمد لله تمزي وسيدل كده زي كنا بل خو د کوټي ما او د کسان سره په کاریګرۍ باندې ما څومره وخت ته شو اوس سٹارټینګ کړه دی و مې شوس پر کېدو ولاده نو کاروبار د څنګه ده خدای کنه ډیر شکر دی دا ټیم په بارین کې لکه زمون د معیار بالکل ماشاءالله ډیر پښت لکه یک نمبر کې مونږ روان یو ډیر زبردست لکه زمون چه او پراټي او پراټو کې مونږ سره ډیر قسمونه دی او چه کې او سالن مونږ سره کډایانی ارسشتہ او سرویس ارسه مطلب نیکان د سینیکان دی چاغه لکه دلته خو ټول مهنګا ریټ والا دی نه مونږ ډیر کمفرټ دی ملمنو سره کوو ولې دا د بار ملمانه دی لکه دلته چرای شغه یاره د پښتانه چې دی داش کاونګه کې از مونږ ته پښتنو کې یو مثال دلته کم کم زین راځي زیات خلک د لاور نه بیخی ډیر خلک راځي لاور نه دلته چې زیاتره گاډي مونږ ګورو د لاور گاډي ملمانه بیخی ډیر اسلام آباد لاور دا نو سنم ډیر کسان راځي زمونږ په کې انډوالان پاته شوی دی لکه سکر نه خیرپور نه غټ غټ افسران دلته راغلي دی مونږ ته سلام دعا مې سره کړی دا ډیر خسته په خوي پراټه مونږ سره لکه ډایمنډ پراټه مکس پراټه پیزا پراټه چاکلیټي پراټه ملای پراټه او چیز پراټه لکه تمه قسم نه دی او چه چې دې مونږ سره ډایمنډ چه دې کاوا گرین ټی او چاکلیټي چه دې او کشمیری چه دې بادام پستو والا دا ټول چه دې مونږ سره شته تاسو په کوم دې خپل ملګر ګوډي خپل غونډه کې پیغام ورکې کم چې تاسو یاران دوستان مونږ منګو مینوال ته دا وای تاسو په ګرمۍ کې باریان درازي او دا یخ موسم دی او دلته به تاسو قسم دی ډیر تبتون به برابرې دا ځکه چې یو په ګرمۍ کې ویل دی زوم بیا بل ځای نه پته کیږي باریان ته بزانه ورو ګرمۍ کې نه خوشاله به مړه زبردست موسم جنت ته بز الله پاک مونږ په دې دنیا کې به جنت دلدل جی بالکل ګران عزتمند کتن کو دا وخت ما سره کم مشران موجود دي د ستر مختار دي زمون ګران مشران دي دا مشر ستا سو پیجر نه کین ما سره ډیر فورمونه کرا زی آل بیکر اسوسییشن زل مردن تنظیم صدر حاجی غلام حبیب سالارزی کینگ میکر فقیر محمد صرف دې سره خبر تر کو نو به صدر ستر تر تو سره خبر تر کو چې دې هوټل په حواله باندې سوال غواړي السلام علیکم وعلیکم السلام دې ټول مخ کدر تو وې دا هوټل مخ خو خو مونږ شو خورا کولې څنګه وو یره شازیبا د کور په شان ماحول بهترین ډیر صفا بل دې چې کوم انتظامی نه کومه لکان ډیر اخلاقی نو د هر دکاندار خپل یو طریقې کاری وای مشران کنا وای سودا کم خرڅه کو اخلاق زیات خرڅه نو اخلاق دې ډیر خولي دي او موږ لږ زبردست موږ په کمره کې وخت تیر کړی خو موږ دا مخصوص کړنی دي چې موږ بخرین تر اغلی یو زیتون رستورانت کې وو او دا موږ پاغه کې نه نه موږ بالکل لایک خپل کورو بهترین او زه اپریشیټ کوم ډیر زبردست جبر کوته چې دی خبر تر وره دي چې ډیر خپل هوټل دي انتظامیم چې کم دي خا اهلاکی الکان دي اهلاک سره خبره تر کې صفایی هم خدا او خوراکونو مصرف خپل خپل خوراکونو سره ملاویږي او موږ نور ملګر ته یاران دوستان ته ویل غواړو چې څو کم بهرین ترازه په دې هوټل ترازه دا ډیر خپل هوټل لي کمرین پکې ملاویږي خوراکونو مصرف خپل خپل دي دې سره چې کم دي زمونږه فورم سر ته رسی چې چرته مې خوشاله سه آباد سه بریالو سه د الله پامن